Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. The tool namak ki zama the barikot tahsil of the PKSX che sunna awam numaindagan nagli dalta aguta khushamdeed dema da gen urusta dostano zo tahsil intizamiya zo police intizamiya da nur mohkamo che kam dalta ki head of departments raghli da gu shukriya da kuma the media da malgar shukriya da kuma che agu dalta nasti coverage kai دوستان تاسو ټول ته پته ده چې مونږ الیکشن کې تاسو سره وعده کړی وه چونکې دا زموږ دویم ټینور دی د دې نه مخکې مو باقاعده مونږ دلته کلي کچریانې انعقاد کړی او د هغې ډېر دودست نتایج وو دلته به خلکو خپل مسایل وي او هغه مسایل به الحمدلله هغه به بیا مونږ د حل کولو کوشش کوو نو ډېر مسایل په هغې کې حل شوي وو بیا په دې تېر الیکشن کې مونږ تاسو سره کمیټمنټ کړی وو چې ان شاء الله عوامي مسایل چې دي هغه به هم دغه شان دي د کلي کچرای په ذریعه باندې چې په هغوی کې به ټول افسران ناسي د ټولو محکمو سربراهان به دلته کې ناسي او هغو ته به تاسو خپل مسایل پیش کوئ او انشاءالله زموږ به دا کوشش وي چې کم مسایل په هغه ټایم باندې حل کیږي هغه به په ټایم باندې حل کیږي چې کم مسایل داسې چې د هغې تعلق لګوټي دای چې هغه لږ وروسته دا به په پراسس کې اچو او انشاءالله د هغې د حل کولو کوشش به کوو دوستانو دلته کې تاسو سره تقریبا چې څومره محکمې دي د صوبایي حکومت انډر او د مرکزی حکومت انډر تقریبا 30 پورې کسان مشران دلته افسران ناست دي په هغې کې د وفاقي حکومت لاندې چې څومره زمونږ محکمې دي د هغې افسران هم ناست دي صوبایي محکمو لاندې چې څومره افسران دي هغه هم ناست دي دلته کې تاسو خپل مسایل هغه که هر مسله تاسو ویلی شئ باقاعده او ان شاء الله زمونږ به دا کوشش وي چې هغه مسلې مونږ تاسو له بر وخت حل کړو د دې نه علاوه دوستان تاسو ټول ته پته ده د پاکستان تحریک انصاف حکومت چې کم په صوبه کې راغلی دی کم په مرکز کې راغلی دی تاسو ټول ته پته ده چې دا د تیر صوبایي حکومت هغه کارکردګي وه چې مونږ به دلته خلکو ته وی ولی چې زمونږ اکسس د نورو خلکو په شانتې نه و زمونږ اکسس آسان و عام غریب عوام به هره ورځ زمونږ دهلیز ته راتلا او مونږ به د هغو خوا له تلو او هغه د کارکردګۍ بنیاد و چې کم زمونږ د الیکشن یوه ناره وه چې د کارکردګۍ په بنیاد باندې به دوباره په کې پی کې کې او په مرکز کې حکومت جوړو الحمدلله عام عوام چې کم هغه طبقه چې هغې ته مونږ پیسه وه طبقه ویلی شو هغه خلک چې د هغو مسایل به نه حل کېده یا به د هغو خپل ایم این ایز او ایم پی ایس ته اکسس نه و دا هغو سره به هغو میلاوېدی نه شوه هغه ټرمپ پاکستان تحریک انصاف په تېر حکومت کې بدل کړو د دې وجې نه د دونه مخالفت د دونه اتحادونو نه باوجود او د چې څومره د معاشرې ځان ته هغه خلک چې کم ځان ته کریم خلک وایي د هغو د مخالفت او د هغو د اتحادونو نه باوجود غریب عوام تعلیم یافته عوام او نوجوانانو د عمران خان پاک کې د پاکستان تحریک انصاف په حق کې فیصله وکړه نن الحمدلله په دې صوبه کې او په مرکز کې بیا د پاکستان تحریک انصاف حکومت ته زما د دې خبرو مقصد دا و چې تحریک انصاف حکومت کله راغلی دی نو هغه تیر انتخاباتو کې د هغه هم دا ناره وه د بدلون چې کم زوړ پاکستان و کم هغه پاکستان چې په هغې کې به د غریبو خلکو استحصال کېدو په هغې کې به د غریبو خلکو چا اورېدنه په هغې کې به چاته په مرګ باندې نوکریانې نه میلاوی دي نن الحمدلله په تیر 15 کاله کې تاسو ټول ته پته ده که صوبایي حکومت کم از کم څه د پاسه 100,000 نوکریانې ورکړي دي تاسو ټول ته پته ده چې څوک ایم پی ایل او ایم این ایل نه دي تللي چا د نوکرۍ لپاره د استاذۍ لپاره د ایم پی او د ایم این ای نه لیټر نه دی اخیستی سفارش یې نه دی کړی ټلیفون یې پرې نه دی کړی هر سړی تللی دی تھرو این ټی ایس څوک راغلی تھرو پبلک سروس کمیشن راغلی دی یا تھرو چې کمی کمیټیانې به جوړېدې په ډپارټمنټ کې د هغې باندې تللي دي او الحمدلله خلکو ته خپل حق میلاو شوی دی که هغه د غریبي طبقې سره تعلق و که د هغه د مالداري طبقې سره تعلق و که هغه د پاکستان تحریک انصاف سره تعلق و او که هغه د نورو پالټو سره تعلق و خو دا ډسکرمینیشن نه دی شوی چې یو سړی په این ټی ایس کې په ټاپ باندې راغلی دی او پاکستان تحریک انصاف والا ایم پی او یا ایم این ای لکه څنګه چې په نورو حکومتونو کې کېده چې یاره په هغې کې هغه پرایورټي ورکړلې چې نه دا زما د پی ټی آی کارکون دی زمونږ اصل کې کامیابي هم دغه وه پرون ما سره دلته سوی ګیس والا مشران ناست وو
راغلی دینن هغه تمام دا خبره وکړه چې د تیر حکومت ناکامی چې وا هغه په دې وجه باندې وا چې دا د پیپ ډنډ ورکو د خپل اجرې نه ورکو د ګیس ډنډ د خپل اجرې نه ورکو د ګیس میټر د خپل اجرې نه ورکو د بجلی ستن د خپل اجرې نه ورکو دغه شان د اوبو کنکشن د خپل اجرې نه ورکو خو الحمدلله پاکستان ته لیکن سب دا ټرند بدل کو خلکو ته اسانیاں پیدا کړي ما وی چې دلته کې با ګیس ډنډي ورکلې کې دي یا د ګیس میټر نو یو سړی اجرې ته بدلی یا با مطلب دا دی ته با الته کې بری سفارشونه کول خو مې مونږ خو دلته کې ټی وی لیکلې دي مونږ سولر سیستم یې کړی دي مونږ الحمدلله مونږ هم خلکو له بجلی ستنی ورکړې ترسامر یې ورکړې دي په دې یونین کونسل کې ما 20 ترسامر ورکړي خو مې مونږ خلکو سره دا نه ویلي چیرې ته مال ووټ راکې ته به زما جنډه خېجې نو له بتا ته دا ملويږي نو اصل وجه دا ده چې مونږ سونه خلکو ته اسانیاں پیدا کو دونه به خلک مونږ سره راځي دونه به زمونږ کامیابی خو که پرس کا مونږ په یو شی باندې عوام تنګو مونږ په یو سی باندې عوام چې هغه له تکلیف ورکو هغه ځان ته باون کو نو یو سړی خو به ظاهري تور هغه خو به ظاهري تور ستانه په هغه ټایم باندې امپریسي ستانه په ټایم باندې ستا د هغې مطالبې مطابق کار کوي خو چې کله بیا هغه د زړه نه یا کله چې هغه ووټ لځي نو بیا د هغه د زړه نه یو خدای پاک خبرې چې دې سړی ماته په دې شي سو کار هم کړی دی خو تکلیف یې سونه رسولی نو الحمدلله د معصم خان صاحب دلناصرو ته مووي که دلته مونږ د ګیس کنکشن ورکو دا به نه وي چې ډاکټر امجد په کور کې به د میټرې پرتی یا به دا په بریکوټ کې زما د نمائنده یا د فوکل پرسن یا دغه شانتې په بل یونین کونسل کې تاسو ته به عوام راځي تاسو به عوامو له باقاعده پراپر کار کوی او دا هغو ته به اسانیانې پیدا کوی او هغو ته به بېلوسه کار کوی داسې به نه وي چې یاره تاسو به وایئ چې ډاکټر امجد ټلیفون وکړو یا ایم این ای صاحب ټلیفون وکړو نو الحمدلله انشاءالله په دغې پالیسیانو باندې به مونږ ځو عوام ته به اسانیانې پیدا کو د دې کلی کلی کچهرۍ د انعقاد مقصد هم دا دی چې خلکو ته اسانی پیدا شي او خلکو ته خپل نمایندګان په اسانه باندې میلاو شي دا نه چې خلک ګرځي په خپل کلی کې سړی ګوري چې یاره زه د ایم پی ای سره میلاو شم زه د ایم این ای سره میلاو شم او بیا چې هلته ایم این ای ایم پی ای له لاړ شي ایم این ای ایم پی ای صاحب بیا به ونه نو انشاءالله مونږ به هره میاشت تاسو ته دلته کې راځو د پی کې 60 څومره عوام دي چونکې دا اولنۍ کلی کچهرۍ ده زه د ټی ایم او صاحب او د ټی ایم ای ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې هغه بهترین انتظامات دلته کې وکړه بیا دومره خلک دلته کې ناستې دلته کې د هغوی خصوصي شکریا ادا کوم زه د میډم خصوصي شکریا ادا کوم چونکې میډم صاحبہ یہاں پہ نئی اپوائنٹ ہوئی ہے تو اس کا تعلق پنجاب سے ہے لیکن میں انشاءاللہ امید رکھتا ہوں کہ میڈم یہاں پہ اپنی دروازے کھلی رکھیں گی اپنا دروازہ جو ہے آفس کا یہ بند نہیں کریں گی لوگوں کی جتنی بھی مسائل ہے وہ آ کے یہاں پہ ایسی صاحبہ سے مل کے اپنی مسائل حل کرنے کی کوشش کریں میڈم صاحبہ بھی آپ کو انشاءاللہ بالکل آپ کے ساتھ ایسا سلوک کریں گے کہ عوام کی خادم بن کے کریں گے تو اس کا مجھے امید ہے اس کے علاوہ جتنے بھی محکموں کی سربراہان ہیں ان سے بھی یہی امید ہے کہ انشاءاللہ وہ بھی اپنے دروازے کھلے رکھیں گے جو پرسودہ نظام تھا جو پچھلے ادوار میں جو نظام چلا ہے اس نظام کو چینج کرنا ہے اس نظام کو بدلنا ہے نیا پاکستان بنانا ہے نئی پاکستان کے لیے ہم نے کوشش کرنی ہے اس میں ہمارے لیے مشکلات آئیں گی پرسوں ہمارے خان صاحب سے میٹنگ تھی انہوں نے کہا کہ 5-6 مہینے ایک عالمی سازش کے تحت آپ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ ہمارا روپیہ جو ہے وہ ڈیویلیو ہو چکا ہے کیوں ہو چکا ہے سب کو پتہ ہے کہ ایک ایسا بندہ آیا ہوا ہے جو کسی کو نہیں جھکتا جو ایسا بندہ ہے کہ وہ پاکستان کی وقار کو وہ پاکستان کی شان کو وہ پاکستان کو انشاءاللہ پیک پہ لے جائے گا یہ وہی موقع ہے آپ کو پتہ ہے کہ اس سے پہلے جو بھی لوگ ان طاقتی طاقتوں کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو ان کے لیے مشکلات آتی ہے تو ان مشکلات کے لیے انشاءاللہ ہم سینہ سفر کھڑے ہیں ہم کھڑے رہیں گے انشاءاللہ خان صاحب کے ساتھ کھڑے رہیں گے یہ ہمارا جد و جہد ہوگا اس میں ہماری کوشش ہوں گی عوام سے بھی اپیل ہے کہ انشاءاللہ جو مہنگائی کی لہر ہے یہ عارضی لہر ہے انشاءاللہ اس کو ختم کریں گے اس کے لیے ایک مضبوط پالیسی بن رہی ہے اس کے لیے لوگ بیٹھے ہیں ٹینک ٹینکس بیٹھا ہوا ہے کہ کس طرح ہم نے اس مشکل سے اس بور سے ہم نے نکلنا ہے اور انشاءاللہ میرے خیال میں 4-5 مہینے کی بات جو یہ صورتحال بنائی گئی ہے انشاءاللہ یہ